کلی مازیګر مطلب دا دی چې زموږ سره دا دی یوسفو یوسف کلی څنګه دی؟ خیر چل دی. دا کلی څنګه دی؟ خوای دی. کلی ښکلی دی. او مثال به طور ته چې اوس پېښور ته لاړ چې خلکو ته به سوی چې دا کلی څنګه و کاراکوټو کاراکوټو صحیح دی. صحیح دی. او ښه دا راته ووایه موسم څنګه دی؟ موسم موسم صحیح دی. موسم هم صحیح دی. نور به راته څه ډوډۍ مې کتې مې خوړلې وه. څه شی ډوډۍ د خیره خوړل وه؟ صحیح ده. ښه ډوډۍ کې څه پخ کړي وو؟ دال پخ کړی. دالو اوس په چکر باندې راووتې که نه؟ نو زړه دې خوشحاله شو که نه؟ ځای مې خوشحاله شو. خوشحاله شو. اوس په چېرته ځو؟ د خیره سره سین خواله به ځو. سین خواله به ځو. ښه ښه زه به سره ځم، ورشي ځو. ښه.